طالبان تازه اوس څنګه غواړي ښځې په کور کینی؟ ښځو ته یې تازه بیا څه ویلي دي؟ د ښځو لاریون او د امر بالمعروف د تازه فرمان په اړه مهم جزئیات په همدې ویډیو کې کتلی شئ. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت وایي چې حجاب یو قرآني حکم دی. مسلمانان د قرآن له حکم سره مخالفت نه کوي. څوک چې له حجاب سره مخالفت کوي هغه د قرآن او پیغمبر له حکم سره مخالفت کوي. سرچینې لیکلي دي دغه وزارت له ټولو مسلمانو خویندو غواړي چې د پردیو په لمسون غلطي نشي او د حجاب مخالفت ته یې څوک ونه هڅوي. بلخوا د غزني ولایتي چارواکو په یوه مکتوب کې ویلي دي چې ښځې دې له اړتیا پرته له کوره نه وځي او په کور د کښېناستلو په اړه دې پوهاوی ورکړل شي. دغه مکتوب د غزني والي د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست استولی دی. په مکتوب کې راغلی دي چې د کورنۍ او ټولنې روزنه او د اسلامي فرهنګ ترویج د علماو بنسټیزه دنده ده. په دغه مکتوب کې د غزني سرپرست والي ویلي دي چې د راډیوګانو، خواله رسنیو او نورو لارو د اسلامي او افغاني کلتور دودولو په موخه خلکو ته پوهاوی ورکړي. په مکتوب کې ویل شوي دي چې له رسنیو او منبرو د ښځو ته په کور د کښېناستلو د ارزښت په اړه پوهاوی ورکړل شي تر څو له اړتیا پرته له کوره ونه وځي او د اروپایي نړۍ په څیر ژوند ورته بد معلوم شي. د غزني د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس رسنیو ته دغه مکتوب تایید کړی دی چې دا مکتوب د والي له دفتر څخه دغه ریاست ته استول شوی دی. درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیده. که چیرې تاسو هم د امر بالمعروف د ښځو په اړه د دغه نوي فرمان په اړه کوم څه ویل لرئ نو په کومنټ کې له موږ سره شریک کړئ. موږ ستاسو نظرونه او کومنټونه په پوره حوصله لولو. تر بیا یو بلې ویډیو ښه وخت.